اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر ویډیو کې موږ پرسونلایز ویلی وو، نو پرسونلایز موږ تر سکرین سیوره پورې ووایو، خو دا دې وکړي چې تاسو دغه اپشنان کتلی وي او دغه اپشنان مو هم زده کړي وي. نو اوس راځو په دې کې موږ چین سټاپ آیکنز له دغه اپشن څخه شروع کوم. په دغه اپشن باندې کلیک کوو. ګوره کله چې دغه اپشن خلاص شي دغه شکل دغه رقم راځي، نو په دې کې اول د ډیسکټاپ آیکنز که چیرې تاسو له دغه اپشنانو څخه صحیح نشانونه ختم کړئ، نو ګوره هغه ټول آیکنان پټ شول. کوم سیستم آیکن چې دی هغه ګوره ټول پټ شول، نه ریسایکل بین شته، نه کمپیوټر شته، نه نیټورک فولډر شته او نه هم کنټرول پینل شته. کوم چیرې بیرته راوستل نو تاسو په دې باندې صحیح نشان ولګوئ. کله چې تاسو په دغه باندې صحیح نشان ولګوئ ګوره هغه به ټول تاسو ته دلته راسي. بیا دلته بیا تاسو د کمپیوټر شکل ور بدلوئ شئ. په کمپیوټر به کلیک وکړئ، په چینج آیکن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په چینج آیکن کلیک وکړئ اوس دلته هر آیکن سیم په دروئ، هر شکل سیم ورکوئ. سمپل په هغه شکل کلیک وکړئ، اوکې کړئ. ګوره فلحال د کمپیوټر شکل دا رقم ده. اوس سمپل به تاسو اپلای کړئ. کله چې تاسو اپلای کړئ تاسو کتلی شئ د کمپیوټر شکل بدل شو. نو دا ټول سمپل کلیک پکوئ، چینج آیکن هر شکل سیم خوښ و هغه شکل تاسو دلته په درولی شئ. دلته ګوره رای مالی خیل دا به دا ډاکومنټ فولډر ده، د دغه شکل ور بدلولی شئ. نیټورک دغه شکل ور بدلوی شئ. ریسایکل بین فل ګوره زه راځم یو د نیټورک شکل هم ور بدلوم. په دې باندې ما کلیک وکړئ. زه رالم په دې باندې ګوره زه اوس دلته دا تاله لګوم، کلپ لګوم، دا ما اپلای کوئ. ګوره تاسو کتلی شئ په دې باندې دا ولګېدی. کوم چیرې بیرته خپل حالت ته راوړئ کلیک به وکړئ، ریسټور ډیفالټ اپلای کوئ، بیرته به دا خپل حالت ته راسي. بیا په دې ګوره یو راځي ریسایکل بین پول او یو د ریسایکل بین ام پی ټي. ریسایکل بین خو دا کچردان ته وایي. ګوره اوس زور ته هم کله چې ریسایکل بین ډک سي شکل یې سره کم سي او کله چې خالی شکل یې سره کم سي. زور ته هم کله چې ریسایکل بین ډک سي شکل دې کولف سي او کله چې خالی شکل دې دلته چابي سي. مثال دا ما ورکوي. ګوره اوس موږ ته معلوم ده چې په ریسایکل بین کې یو شی پروت دی، یو شی موږ ډیلیټ کړی دی. ګوره دا رنګینه تصویر ده. اوس که زه چیرې دا له دې زه وباسم ګوره ریسایکل بین خالي سو، شکل یې دستي څنګه سو چابي سوله. ځکه موږ دلته ورته ویلي چې که چیرې خالي و شکل یې دا رقم که ډک سو شکل یې دا رقم که. زه راځم زه یو فولډر جوړوم، دا یو فولډر ما جوړ کړئ. ګوره دا فولډر ما ډیلیټ کړئ. څنګه دا ما ډیلیټ کړئ شکل یې واوښتی کولپ سو، ځکه موږ دلته ورته ویلي وو. نو بیرته که ما خپل حالت ته راوړئ ریسټور ډیفالټ کلیک به وکړئ، ریسټور ډیفالټ ته کلیک به وکړئ، بیرته به دا خپل حالت ته راسي. او که چیرې تاسو غواړئ چې کمپیوټر شکل له سره ور ختم کړئ، صرف بیا نوم او شکل یې نه، بیا به کلیک به وکړئ، چینج آیکنز مې ووهلئ. ګوره دلته دا له موږ سره ټوټل آیکنان دي، په دې کې مابین کې خالي آیکنان هم راځي. دا کلیک کړئ، اوکې اپلای. کله چې تاسو دا اپلای کړئ ګوره تاسو په خپله کتلی شئ چې د کمپیوټر ګوره صرف نوم ده، شکل یې نشته. زه راځم ګوره رینیم مې ووالی، مثال ما دې ته نوم ورکړئ 1. اوس خو بیا بیخي د چا سر نه خلاصېږي. ګوره دا ما دلته کېږوئ، د چا هم سر نه خلاصېږي چې دلته اوس یو شی پروت ده که نه ده پروت. ځکه موږ د دې کوم شکل چې یو هغه مو ورک کړئ، هایډ مو کوئ، پټ مو کوئ. کوم چیرې بیرته شکل ورکوئ ګوره بیرته به رایټ کلیک وکړئ، پرسونلایز ته به راسئ، چین سټاپ آیکنز ته به راسئ. کله چې تاسو چین سټاپ آیکنز ته رالاست دلته به کلیک به وکړئ، ریسټور ډیفالټ اپلای. تاسو کتلی شئ ګوره شکل یې دلته راغلی. نوم که مو وربدلوئ بیرته رینیم یې کوئ، هر نوم چې مې ورکوئ هغه نوم ورکړئ. ما بیرته کمپیوټر ورکړئ. ګوره تاسو کتلی شئ دلته راغلی. یعنې په پرسونلایز کې په دغه چین سټاپ آیکنز کې تاسو دلته آیکنان پټولی شئ او دلته تاسو د دغه آیکنانو شکلونه وربدلولی شئ. بیا راځو ګوره په دې کې الاو تیمز ټو چینج سټاپ آیکنز دغه اپشن کار زه درښیم. اوس ګوره زه رالم دلته ما د کمپیوټر شکل وربدل کړئ. په کمپیوټر باندې ګوره ما دا سی ډي شکل ودروئ. اوس په دې سی نشان لګېدلی ده. ګوره وایي الاو تیمز ټو چینج سټاپ آیکنز، یعنې تیمز ته اجازه ورکړه چې دی د ډیسکټاپ آیکنان بدل کړي. اوس که زه بل تیمز ولګوم ګوره آیکن خپله اورجینل حالت ته ولاړی. زه ورته یا کله چې زه تیمز بدل کړم هغه باید نسي ولاړ. ګوره زه رالم دا ور مې دا چابي په ودروله په کمپیوټر باندې. نو اوس په دې څه ټیک مار ختم کړو. اوس ګوره که تاسو لس وارې هم ګوره دغه بدل کړي، تیمز بدل کړي، ګوره هغه رقم دی. ګوره تاسو په خپله کتلی شئ دا نه بدلیږي. ولې نه بدلیږي؟ ځکه ګوره دلته تا ورته وویل چې تیمز ته اجازه مه ورکړه چې ټیک مارک په ولګوئ اپلای دې کوئ. اوس که چیرې ګوره تا تیمز بدل کړئ هغه به هم بدل سي. نو دا له موږ سره چینج سټاپ آیکن. راځو ګوره چینج موس پوینټر شته. په دې اپشن باندې ګوره ما کلیک وکړئ. په دې کې اوله راځو بټن شته، له دې بټن څخه شروع کوو. ګوره اوس په چپه کلیک کله تاسو کلیک وکړئ ګوره ریفریش مینو راځي او پر ستا کلیک باندې خو تاسو یو شی خلاصولی شئ. کله چې تاسو دوه دا کلیک کړئ ګوره دا تاسو ته خلاصي. نو دلته تاسو بټنان سره بدلولی شئ. ګوره په دې کې هم صحیح نشان ولګوئ. اوس ګوره زه دا رستا کلیک کوم ما ته ریفریش مینو نه راځي ځکه بټنان سره واوښتل. اوس په دا بل کلیک
باندې رالی. یعنې د دې ګوره د موس دا کلیک چې دا به د دې کار کوي او دا کلیک چې دا به د دې کار کوي. بټنان سره بدلوي. بیرته که د سي نشان ختم کوي خپل اصلي حالت ته راځي. بیا راځي ګوره په دې کې ډبل کلیک سپیډ دا که د فاسټ کوي بیا که د هر شی په ډبل کلیک خلاصوئ یعنې په 2 کلیک د هر شی خلاصوئ تیز به خلاصیږي او که د سلو کوي بیا به سلو خلاصیږي. راځو ګوره بیا په دې کلیک لاک په دې که من چیرې ټیک مارک ولګوئ اپلای مې اوس ګوره اوس په هر شي باندې تاسو ګوره 2-3 سکنډه کلیک ونیسئ. ما کلیک نیولی دی کلیک مې پرې شوی. ګوره ما کلیک پرې شوی اوس هم هغه پسې نښتی دی موس پسې ونښتی پسې لاک سو. دا د دغه اپشن له وجې که چیرې تاسو له دې سي نشان ختم کوئ اپلای کوئ. ګوره اوس ما هلته کلیک نیولی ده کلیک مې نیولی دی کلیک مې پرې شوی. ګوره اوس نه دی یعنې نه به پسې لا کېږي. کوم ټیک مارک ولګوئ بیا پسې لا کېږي که بیا به نه پسې لا کېږي. راځو پوینټر سکل هم تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو د پوینټر د موس شکل ور بدلولی شئ. زه راځم لارج ایکنز مې دلته کلیک ګوره دا ټول د موس شکلونه دي. مثال زه قلم په دروم او فن اپلای ګوره دلته د فانټر په ځای مه ګوره قلم مه دروئ. نواریوس هم په دروئ هغه تاسو په درولی سي. دغه اول والا به تاسو ور چینج کړئ خپل حالت ته که وړئ یوز ډیفالټ وي اپلای پکې. بیا ګوره راځو انیبل فانټر شیډو. ګوره له موس سره د لیډ سایه را روان تاسو ګوره د موس ته وګورئ د لیډ سایه ورسره ده. که چیرې تاسو له دې سي نشان ختم کوئ اوس سایه ختمه سو. دا صرف هغه پوینټر ته موس ته سایه ورکوي ختموي. دغه هم هغه اپشن ده. اوس ګوره ما موس بدل کړی دی. مثال ما شکل ور بدل کړئ دغه هینډ مې په ودروئ لاس مې په ودروئ. اوس په دې باندې سي نشان لګېدلی وي الاو تیمز ټو چینج موس پوینټر یعنې تیمز ته اجازه ورکړئ چې دی د موس پوینټر بدل کړي. اوس ګوره ما تیمز بدل کړئ دا مې بدل ګوره موس هم خپله واوښتې. تاسو کتلی سئ ما لاس په درولې اوس دا په ودرېدی. دا د دغه اپشن له وجې. اوس زه بیرته یې راځم ګوره بیا دلته لاس په درومه زه دلته سمپله په لاس باندې ما کلیک وکړئ ګوره اوس لاس په ولاړ. اوس که زه چیرې په دې له دې سي نشان ختم کړم اوس زه رالم دلته ګوره په تیمز ما بدل کړئ تاسو ګوره خپله کتلی سئ لاس اوس هم ولاړ ده. نو دا د دغه اپشن کار ده که د سي نشان په ولګوئ بیا که تا تیمز بدل کړئ که د هر تیمز په ودروئ ګوره شکل به د موس هم ورسره بدلېږي. راځو ګوره بیا پوینټر اپشن ته دلته فاسټ کې د کوي ګوره موس تیز سو او سلو کې د کوي ګوره اوس موس تیز دی د کوم فل سلو سو. نو دا به تاسو نه فاسټوئ او نه به سلو کوي دا به تاسو په سینټر باندې دروئ. بیا راځو ګوره په دې کې سنیپ ټو چېرته ته وایي کشېدو ته وایي. اوس ګوره زه راځم یوارې دا کلوزومه نو که چیرې ګوره تاسو په دې باندې سي نشان ولګوئ اپلای ګوره اوس ما موس دلته ولاړ ده په دا کونج کې ده. اوس که زه دلته یو نوی رن کمانډ ګوره ما خلاص کړئ موس په خپله ګوره تاسو کتلی سئ دلته رالی ګوره موس دلته ده وینډوز پلس آر بټن ما کلیک کړئ رن کمانډ مې والی رن کمانډ خلاص موس په خپله چیرې رالی دلته رالی یعنې موس ګوره ځای بدل کړئ. که چیرې تاسو له دې سټیک مار ختم کړئ اپلای کړئ ګوره اوس موس هلته ده وینډوز پلس آر بټن کله تاسو کلیک وکړئ موس په خپل ځای ولاړ ده ځای نه کوي بدل. نو یعنې دا اپشن به بیا ځای بدلوي. بیا راځو ګوره په دې کې بل اپشن ده په ویزیبیلیټي کې ډسپلی پوینټر ټریلز دا کوم ټیک مارک کوي ګوره موسونه به ډېرېږي کوم ټیک مارک ختم کوي موسونه به نه ډېرېږي. دا د سکرین ریکارډینګ روانه په دې وجې دا پیله موسونه نه ډېرېږي. نو کوم ټیک مارک په ولګوئ دا ملان کوي موسونه به بیا ډېرېږي. راځو ګوره بیا په دې کې له دې ټیک مارک ختموم هایډ پوینټر وال ټایپینګ دې کوم ټیک مارک ولګوئ بیا که تاسو هر ځای خط لیکئ مثال خط مې لیکئ موس به په خپله ګوره ورکېږي او که ټیک مارک ځینې ختم کوي موس به ښکاروي. راځو ګوره بیا په دې کې بل اپشن ده شو لوکیشن اف پوینټر وین آی پریس دی کنټرول کی. اوس ګوره موس دلته د زه په کیبورډ کې کنټرول بټن وم موس ځای نه راشي. اوس که زه چیرې په دې سي نشان ولګوم اپلای مې کوي ګوره موس هلته د اوس کله هم زه کنټرول بټن وم ګوره په موس باندې سرکل را روان ده. بیا راځو ګوره دا موږ سره د اپشن راځو ویل ته ورټیکل سکرول بار او هورزنټل سکرول بار یو خو به تاسو دغه زده کړئ. ګوره ورټیکل سکرول بار چی شته وایي او هورزنټل سکرول بار چی شته وایي په دې زه اوس سره در خلاصوم. ګوره دې ته ورټیکل سکرول بار وایي دا کله چې تاسو لاندې پورته په ځئ دې ته ورټیکل سکرول بار وایي او په ویډت باندې ګوره دې سایډ ته تاسو په ځئ دې ته هورزنټل سکرول بار وایي دې ته ورټیکل سکرول بار وایي او دې ته هورزنټل سکرول بار وایي. نو د دې کار دلته چې شي دغه تیزوي ګوره اول د ورټیکل سکرول بار ورټیکل سکرول بار چې دغه دا ده که چیرې دا تین ده دا مثال ما سو کوي اوس کله هم ګوره دا سکرول بار تاسو لاندې راوړي هغه به تیز راځي. کله چې ګوره په موس کې مې یو سکرول بار بټن راځي هغه ستاسو لاندې بالا کوي تیز به سي او کوم چیرې دلته نمبر ورکم کړو بیا به هغه سلو سي او هورزنټل سکرول بار بیا دغه سلو تیز کوي. راځو ګوره هارډویر ته په هارډویر کې تاسو ته موسونه درښي سپیلاله څو موس لګېدلي دي ګوره فلحال کمپیوټر ته 2 موس لګېدلي دي ایچ آی ډي موس ده یو پی ایس ټي موس ده. پی ایس ټي موس د لیپټاپ خپل اوریجنل دغه موس ده او ایچ آی ډي ما بل ایکسټرا موس ورلګولی ده نو دې ته ایچ آی ډي موس وایي او بل ته پی ایس ټي موس وایي. دلته تاسو ته موسونه درښي څو موسونه لګېدلي دي. نو دا موږ سره د اپشنان راځو پرسنلایز ته. نو په پرسنلایز کې موږ تر
چینج مس پوینټر وایو راځي دا یو اپشن لا وایو چینج یور اکاونټ پکچر. په دې کلم تاسو ګوره کلیک وکړئ. په دې کې تاسو د اکاونټ تصویر بدلولی شئ. هر تصویر چې مو خوښ په هغه تصویر باندې به خالي کلیک وکړئ. کلیک چې مو وکړئ لاندې به راسئ په چینج پکچر باندې به کلیک وکړئ. ګوره اوس دلته فوټبال په ودرېدی. دا دغه تصویر بدلوي. یعنې کله چې تاسو کمپیوټر ته پاسورډ ور ولګوئ بیا به دا تصویر را روان وي او دغه رقم دلته به هم راځي. دلته هم بدلولی شئ او هلته کله چې کمپیوټر ته لاک ولګوئ بیا به هم دا تصویر راځي. نو هر تصویر چې مو خوښ په هغه تصویر کلیک کوئ او په چینج پکچر کلیک کوئ. ګوره هغه تصویر به دلته بدرېږي. که مو خپل تصویر بدلوئ چینج یور اکاونټ پکچر باندې به کلیک کوئ. بیا به راسئ ګوره بروز فار مور پکچر. هر ځای چې تاسو خپل تصویر خوښ هغه تصویر وښیاست نو بیا به دلته هم ستاسو تصویر راسي او کله چې پاسورډ ولګوئ هلته به هم ستاسو تصویر راسي. پاسورډ خو نو زه مخکې درښیم چې مخته موږ څنګه کمپیوټر ته پاسورډ لګولی شو. پاسورډ هم په 4-5 طریقو باندې موږ کمپیوټر ته لګولی شو. نو تاسو باید د کوم سبق چې ما درته وښوی تاسو باید د دې پریکټیس وکړئ 2-3 وارې در وګورئ. نو ما ته فلحاله تر بلې ویډیو راکړئ اجازت د خدای په امان.